अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ैम अनवर ज़ैब द फ़ख्र नौखार चैनल ना तासु ته مخاطب يم یو نوی ویډیو سره نن ماته یو ویډیو ملاو شو نو ما زړه مې غوسه چې ما خپل مرګور سره شیر کم ځکه خوای پاکستانی ډاکټران چې کم دي په پوره دنیا کې بیسټ دي په دنیا کې ایته سلوټ پکار دي په دنیا کې ډېر مشهور دي زتا سودا سی یو ویډیو خېما چې د یو ماشوم چې کم دی هغه یو سیکا پر مړی کې ختی و نو هغه کم مهارت کم سکل سره هغه روخ کا نو دا خبر بس پر اردو کے میں ریپیٹ کم کہ میں ہوں انور زیب آپ کے سامنے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آج ہمارا ٹاپک ہے یعنی میں اب پاکستانی ڈاکٹروں کے بارے میں بہت یہ ویڈیو شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ خصوصاً پاکستانی ڈاکٹر جو دنیا میں بہت مشہور ہیں اور بہت مانے جاتے ہیں یہاں پہ ایک بچے کا سکہ جو ہے نا وہ 10 روپے یا 5 روپے جو بھی ہو وہ اس کے گلے میں پھنسا ہوا تھا تو پاکستانی ڈاکٹر نے کس طرح کس زبردست مہارت سے وہ سکہ جو ہے نا اس کے گلے سے کس مہارت سے نکالا ابھی آپ خود اپنے آنکھوں سے دیکھیں گے تو آپ کے دل جو ہے نا اس کے لیے دعائیں کریں گے کہ پاکستانی ڈاکٹر جو ہے نا زندہ آباد اور ساری دنیا میں تو اس لیے مشہور ہے کہ پاکستان میں پاکستانی ڈاکٹر جو ہے نا وہ دنیا میں کسی سے کم نہیں اس دنیا میں اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی ایمان سے بھی نوازا ہے اور اس کے ساتھ ان ڈاکٹروں کو جو ہے نا اسکل سے بھی نوازا ہے کہ جو کام یورپ والے وہ ممالک والے نہیں کر سکتے وہ پاکستانی ڈاکٹر نے کس اسکل سے وہ کام سر انجام دیا ابھی آپ خود دیکھیں گے آپ خود بھی ان کو دعائیں دیں گے تو اس طرح ہمارے ڈاکٹروں کو جو ہے نا دل سے دعائیں دیا کریں چلتے ہیں اس ویڈیو کی طرف دا ایکس ری دا یو ماشوم تقریبا 8 کال عمر بیبي د په اسوفیګس کې دا تاسو ته سکه ښکاري د انسري ده او دا به ټرای کوو چې موږ کیټیټر باندې روباسو نو دا شمس ته به لږه ویډیو کې ښه ورته ماشوم کې نه سم پوری ویډیو کوه دا فیسبوک ته ورکو دا موږ فیسبوک ته ورکو مثلا ورکو دومره تھرډ کلاس دستانې وروړي دي که نه نرې دا دکانداران چې دي مړه ماشوم اوس به ټیک ټاک ماشوم دواړه لاسونه ونیسئ دا مخې ته راته وشوله روکې تا ته لږ اوبه راواخله دې کې دا راډک کړه دا مسله دا کیټیټر دی زه ټولوم د کیټیټر په ذریعه راځي مخې ته دواړه لاسونه ورکړه کړي ته دغه وکړه مالکه ته دا لاسونه ته ونی تاسو خبرې مه کوئ کیټیټر دی دا کیټیټر به لږ ونه کې زموږ لوبریکیټ کړي جایز ده جالما وشي ساده نشي شي ها دا ولا دا نه کې چې پر شي له توګه شي ځای ته ورته ستنه پیوښ دي دا تاسو تر کله ځستنی دي چې دکاندارانو شیٹ راواله سره واله کنه صدر ما تنرون في بريقنا يلا خبرنا تقول ده راح يصير هذيك خلقلوكا يا جماعة خلقلوكا لا تيرك شبه هذا قلت وركم خلقلوكا لا خلا بلدي
Macak lagi, cek melek. Macak lagi. Alah, rata, aku berapa? Mana warna warna kah? Itu kami ini di. ده سيسي Ini dah ni dia lekor sekali. ده عايزينه كده كده Kena, موجودة kena. Dah rawal wala. روان Tikar betul. ما شاء الله Oh. Bangka.